حالات بدلیږي خو پمنګ ورځ خیر نه لې او ډېر وادي دی جانانا په ویرا نه لې تا به زما در مانونو نو څوک خبروي زما سنبال سنبال کیسې تا ته په خلیرا نه لې چادر ته خې زما د ستړي جون کیسې کړي دي هغه چې تلې تر نه بیا په دیرا نه لې تا به زما په تپوسونو ځان وچلې وې خو تا به زما په تپوسونو ځان وچلې وې خو ذکر خې دي زمنګ لاس لا پیسې را ذکر خې وې ته د مختار د زړګي وته نه خیر نه ته ځان بچا غنې زمون خلې لې خیر را نه